چې دا سړی خو زمونږ رواج زمونږ کلچر زمونږ ثقافت او زمونږ تہذیب ختمول غواړي د خو سنوي فکر او سنوي نظریه راوړې ده د لومبنۍ ورځې نه د نبی علیه الصلاۃ والسلام مقابله شروع شوه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دې کلمې او د عقیدې په حواله باندې خلکو ته دا واضح کړه چې بلا امتیاز د لوی او د وړوکي د مالدار او د غریب د تور او د سپین د حاکم او د رعیت د ټولو برابر خدای او مالک یوازې الله دی. انسانان د دوی ذمہ داری به مختلف وي، انسانان د دوی دنیوي حیثیتونه به مختلف وي، خدا بیا هم انسانان دي، بیا هم د الله بندگان دي. په دې کې څوک هم د مال یا د نسب او حسب په اساس باندې د بل چا خدای او مالک جوړېدای نشي. لہذا هغه خلق چې ځان نه خدایان جوړ کړیو هغوی ځان د پاره خطره محسوس کړه، لہذا سازشونه شروع کړل د روز اول نه. خبره خو تفصیلی ده، نه صرف دا چې نبی علیه الصلاۃ والسلام به په تکلیف کو، بلکې څوک چې ورسره به ملګری کېدل هغه له به هم ډیر ایزا او ډیر تکلیف او اذیت ورکو. حضرت سمیہ بنت خیاط رضی اللہ تعالی عنہا اغه شہید کړه، داغه خاوند حضرت یاسر اغه شہید کړه، عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ دا اور په سروټ کو واچو، بلال رضی اللہ تعالی عنہ لخبو کې رسای واچولې او د مکی معظمه په کانی زلارو کې راخک د بدن پټی جدا کېدل، داغه په سینه باندې غټه تیګه بکی خوده او د عربو په دغه سخته ګرمای کې په ګرمو شګو به چولیو. هغه بیا هم آواز کو چې احد احد ورسوله محمد، الله تعالی یو دی او رسول محمد دی صلی الله علیه وسلم. نو یو وخت راغی چې نبی علیه الصلاۃ والسلام ته حکم وشو چې اوس دا مکه پرېږده او مدینې ته هجرت وکړه. پیغمبر علیہ الصلات والسلام مدینه ته هجرت وکړ، خو شر پسند بیا هم هغه په آرام نه پریښود. یو وار نه، دوه وار نه، سو وار په هغه باندې جنگ مسلط کړ او بیا بلاقبت هغه موقع رااله چې نبی علیہ الصلات والسلام مکه معظمه فتح کړه. اوس دا هغه دشمنانو چې مسلسل تقریبا شل کالا یا نلس کالا پیغمبر علیہ السلام سره د ملګرو لرزول و. خو نبی علیہ الصلاۃ والسلام چې کله دې اهل مکه ته خطاب وکړ د بیت الله د دروازې نه، نو ورته وویل لستم الذین کذبتمونی، آیا تاسو هغه خلق نه یی چې زما تکذیب مو کړی دی او ماته مو دروغجن ویلی و؟ الستم الذین آذیتمونی، تاسو هغه خلق نه یی چې ماته مو دماغی او بدنی اذیتونه را کړیو؟ تاسو هغه خلق نه یی چې دا بلال مو دې ځای په دې لارو کوڅو کې راخکلو؟ تاسو هغه خلق نه یی چې دا عمار مو په سروټ کو اچولیو؟ او تاسو هغه خلق نه یی چې ما پسې دومره لری مدینې ته راغلی وای بدر کې را سره وجنګېدی، په خود کې را سره وجنګېدی، د احزاب په جنگ کې رالی، هیڅ یو سازش دا تاسو پرې نه خوده؟ خو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل وی اوس نن ورځ چې مال الله غلبه راکړه او تاسو زما زیر نگین شوی، فماذا تظنون بی، نو تاسو څه خیال دی چې د دومره بدونه بعد به زه تاسو سره څه کوم؟ دې ټولو ځمکې ته لاندې کتل، بیا نبی علیه السلام ته داسې وکتل وی اخ صالح و ابن اخ صالح، ته خو زمونږ ډیر مهربان رورې او زمونږ ډیر مهربان روارې، مونږ ستانه سوای د احسان نه بله توقع نه لرو، تا همیشه د بدای مقابله کې خلکو سره نیکی کړی ده، نو اوس مونږ یقین لرو چې ته مونږ سره احسان کې. نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته اذهبوا فانتم الطلقاء،
زی ما معاف کړی زتا است هیڅوم نوایم کڅوک مکه کې اوسې گئی دلته اوسې گئی کبل زیت زی صفا باندی پینشتا محترم ورونو پیغمبر علیہ الصلات والسلام چې دغه موقع باندې چې د اهل مکه یو خوا بل خوا منډی واره د خپل ژوند محفوظ کولو د پاره او نبی علیہ الصلات والسلام د یو فاتح جرنیل په حیث باندې مکه معظمه ته د نکی د لزر لشکر ورسره او دا ټول سرداران لکه د ګډو بزو یو خوا بل خوا تختیدل. پیغمبر علیہ الصلات والسلام بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اغا بلال چی دغا مکہ کی بدا اغا دا بدن نا پوٹخی لرکی دل پیغمبر رو ردم رو لوی مقام ورکا وی بلالا اغا وی جی وی زما دا اوخی موحارو نیسا دی مانا دادا لکا دی دور کی چی او حکمران چاہتا ہوئی چی زما دی ڈرائیونگ سیٹ بانے کینا دادا اغا سڑی دا پارا سمر لوی عزت دے چی دی دا بادشاہ ڈرائیور دے ادا بادشاہ نہ دے دوارو جہان سردار دے صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اوخی موحار نیولے دے اہل مکہ چی گوری چی بلال تا گورا او دے شان تا گورا. پیغمبر علیہ الصلات والسلام اغد عقیدے پا اساس دا عمل پا اساس دا کردار پا اساس خلقو لرتبہ ورکولا. حضرت بلال اگر چی غلامو پیغمبر علیہ السلام دا مقام ورکو ورتبے بلالا یو اعلانو کا دا خلق یو زی بل تخ یو خوا بل خوا تخ دی اعلانو کا چی من دخل بیت اللہ فہو آمن سوک چی دا بیت اللہ میدان تا اورا سی دا منگا اسنو خلقو دا بیت اللہ میدانو تا ورمن ڈکر چی جون مو بچ خو یو بگ دڑو نبی علیہ السلام لک ساعت بعد ورتا اوے بلالا یو بل آزانو کا چی من اغلق علیہ باب داری ہی فہو آمن سوک چی خپل کور تا وردن نشو دا کسی دروازے را بن کرا منگ ور پسی کور تا نن نوزو خوز دا دا خطری او دا خوف حالت دا سی سڑی نکل اخپل گزم خطا شی ندوی خدا سی حواز بختو چی خپل کور تا نو معلوم چی کم زای وردن نشو رت عباس نبی علیہ السلام ترانیز دیشو وی یا رسول اللہ آقا زما یار دے ستا خلاف لیڈنگ جنرل دے ہمیشہ ستا خلاف فوج لیڈ کرے دے و تا سر جنگی دلے دے خوستا سخرم دے. حضرت ابو سفیان لا مسلمان نو رضی اللہ تعالی عنہ وے آغا والار دے او ویدا سڑے سردار دے نو سرداران ہمیشہ حیثیت گواڑی سٹیٹس گواڑی پریسٹیج گواڑی وے سا پریسٹیج ورتور کا نو نبی علیہ السلام حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ توے وے یو اعلانو کا چی دا ابو سفیان محل تا سو کرننا وطل نو دا تا مونگا حس نوائیو بلال وی من دخل دار ابی سفیان فهو آمن ایر دوارو جہانو سردار وی چی سوک دا ابو سفیان کورتا ننواتو دتا منگا اس نوائیو. ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عباس تراغے وی او یعنی نی ما یادے اخو دی انتظار کو شاید چی ما بمڑی الٹو ہمی زڑن دی زکر چی ما ہر جنگ دا خلاف لیڈ کرے دی ز لیڈنگ جنرل ہوں وی او یعنی نی ما یادے. حضرت عباس ورته فمن یا ابا حنزله حضرت ابو سفیان د مشهور نوم خو ابو سفیان دی خو د دوستانو په نیز باندې دی ابو حنزله ورته د دې یو زوی یو حنزله هغه مړ دی په دې بدر کې او دا هنده د دې بیبی د نبی علیه السلام خواخی دا دومره سخت دشمن چې پیغمبر علیه السلام وا تر فتح مکه پورې د دې وجه دا ځوان زیه الته په بدر کې مړ شوی د دې وجه نبی علیه الصلات والسلام چې کله بیعت اغسته دا په هغه سوار د سو کسانو کې وه چې پیغمبر علیه السلام وی دا وار کریمینل دي جنگی مجرمان دي او تاسو ته معلومه ده چې جنگی قیدی دا بین الاقوامی قوانین دي د حضرت آدم د زمانې نه چې جنگی قیدی ته خلک تکلیف نه ورکوي بس دی چې قیدی شنو قیدی شنو نو چې اوس قیدی شنو دی اوس جنگی نه دی او چې کله یو انسان جنگی نه نا غل تکلیف ورکول یا اغم رول دا شرعنم ناروا دی قانون کیم ناروا دی دیو جه کلا کلا چه سوک جنگی قیدیان سر زیاده ہو کی نبیا یو بین الاقوامی عدالت انصاف وی ورطا انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس لکا سلوبودان ملازویچ دا بوسنیا اغا بیا التا کی ٹرائل شو اغا تاسم پتاو چه ما پانسی کئی نو بس اغا خودکشی اکڑا بجیل کی جیسا کہ ما خوار کری دی نو پانسی کئی بمی اسم انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس نا خودکشی وکړه ځکه دا بین الاقوامی مسلمه قوانین دي د پخوان را روان دي. خو پیغمبر علیه السلام وی دا سوار دس کسان چې چاته کوم ځای ملاو شو نو هلته مړه کوي دا وار کریمینلز دي
نو یو پاغه کی دغه هندوا ذکر دی په ایمان بلکې دی په حکم باندې. د جبیر ابن مطعم دا غلام دی ورته وی زبه دی بیا د مالک نه آزادوم خو ته زما یو بدل واخله. زما زوی مړ کړو حضرت حمزه نو کدا حمزه ری شهید کو نو زبر آزادوم د مالک نه زبه د قیمت ورکو مته با آزادېږي. او هغه ډیر ښه بهترین ټرینډ سړی و چې دا نیزه به غورځوله نو چیرې به ټارګیټ خطا کو نه. حضرت بل حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه اغل خو په جنگ کې مخیل راتلل دا د سلو کسانو په وسم پوره نه وه چې ورته مخیل راغلی وې د دې یو جاړې په نا ناست او چې حضرت حمزه خوا ته تیرېده نو بس دلته نو نیزه هغه د په زړه کې ورته نوت. حمزه رضی الله تعالی عنه هلته پرېوت او شهید شو. بیا د سینه ورله کلاو کړه زړه او اینې ور راوویسته پوزې ته کټ کړه غوږې ته کټ کړل دا شونډې ته کټ کړې. سلام چې کله شهداو باندې ګرځېده او دا خپل کاکا یې وکتو نو شکې پیدا شوې ده کاکا دې غالبان خو چونکې اندامونو یې کټ کړي نو شناخت خو په دغه اندامونو کېږي. لہذا نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی اس نه چې هغه نه وی کاکا چرته نه ای وی چې پته نشته نو کاکا سره مقابله کول خو ډیر مشکل کار نو کدا هغه نشي دی چې څنګه مړ کړی دی د باندې خصل کسان هم درته دغه بلا سړی و نو وی تاسو ورشي زما په پورا ورې حضرت صفیه رضی الله تعالی عنها ځکه دا خور پر اور ډیر مینې وی هغه به یو پیژنې د وسله د پټې نخې معلومې. حضرت صفیه رضی الله تعالی عنها راړه نه هغې ورله لاس راوچت کړل. نبی علیہ الصلات والسلام ته وکتل زما ورور دی استا کاکا دی حضرت حمزه دی د پیغمبر علیہ الصلات والسلام سترګو نه اوخې روانې شي داسې کته وکتل سترګو نه اوخې روانې شي او بیا یې داسې اسمان ته وکتل کاکا زه په الله قسم کوم ټیک ته جنگ کې خلک دشمن مړی خو دا عمل څوک نه کوي مړی سره که زما وس شو نو زه به اویاو خلکو سره دا چل کوم. نعین په دې موقع جبریل امین راغی او الله تعالی وفرمایل چې ولئن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم خير للصابرین. که تاسو ته زیاتې درسره شوی دی نو شریعت کې ته صرف دومره مقابله کې کولی شي چې څومره زیاتې درسره شوی دی. که د هغې نه ته یو قدم وړاندې کېږي تا نه به تپوس کوو خو که صبر دې وکړو نو د صبر کوونکو دپاره دا ډېر بهتر دی. بیا پیغمبر پاک ته وایي چې فصبر ته خو مقتدا یې تا ته خو دنیا ګوري ستا کردار دا خو رول ماډل دی فصبر وما صبرک الا بالله ته خو به صبر کې اوس چې کله حکم راغی نبی علیہ السلام عین په دغه موقع باندې وی فرمایل چې اکفر عن یمینی زه به د خپل قسم کفاره ورکوم خدای په دې بدله اوستو خوشحاله نه دی نو د قسم کفاره ورکړه دری روجی ونیولې وی بدله نه اخلم یو په یو نه اخلم ځکه چې الله خوشحاله نه دی پې. نو محترم ورونو بهر تقدیر حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه هغه د دې هندې په ایمان بلکې د دې په حکم باندې دا عمل ورسره شوی نو حضور اسلام دا وار کریمینل ده نو دا چې کوم ځای پیدا کړه نو دا مړه کوي نو دا په برکه کې او پرده کې راغله چې ښځو کله نبی علیه الصلات والسلام سره بیعت کو د ایمان بیعت او کلمې ویله نو دا هم په لین کې ودرېد سلام وی چې الله به یومنم ورسره به شریک نه پیدا کوم نو دی خود ور پسې وی الله به یومنم ور سره به شریک نه پیدا کوم. د پیغمبر علیه السلام په غوږ باندې دی اوازونو کې اواز د هندې ولګېدې نو نبی علیه السلام فورن وی او هند وی هند ده وی جی هند. د پیغمبر علیه السلام ورته وی چې اوس د توحید اقرار دی وکړو تاسو سره خصوصا هم نشم کولی ځکه تا خپل ځان محفوظ کړ توحید اقرار باندې چې الله به یومنم ور سره به شریک نه پیدا کوم. مزید دویمه خبره وکړه چې غلا به نه کوو. حضرت هند رضی الله تعالی عنها هغې وی نه دي دا وعده نه کوم. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام مشوش شو چې دا خو د سردار ښځه د ډېر لوی مقام مالکه ده دا غلاګانې کوي نو ورته هندې ته څه غلا کوې وی زما خاوند چې ابو سفیان ستاسو خر هغه د کور نه بهر خو ډېر سخي دی او کور کې لاس ډېر سخت دی بازی سړی داسي کور نه بهر خو پاټای کوي کله یو ځای ته ځي کله بل ځای ته ځي باربیکیو کوي کله به یار خوري دوستان هم ځان سره بوزي خو کور ته خدای والې دال هم نه راړي صحیح په غندلو باندې کور والا ټول مړه کړي.
خداش انسان نو هغه کور کې ډیر سخت دی وې خدا هغه وی پیسې شماري نه نو زه دا هغه جاکټ هغه نه پیسې غلا کوم چې څه ښه پوخ کم نو دا وعده زه کنه کوم چې اگر سراډی نه زه خامخا دا هغه نه نبی علیه الصلاة والسلام ورته چې خوزی په مالې ما یکفی کې و ولد کې دا ستا حق دی او ستا د اولاد حق دی چې څومره تاسو له پکاري دومره پټ په پټ هغه څه خبره کور وکړئ چې کار مو جوړ شي صحیح شو وی دومره پټ په پټ هغه څه ځکه هغه ستا حق دی هغې ته غلا نه شي ویلی بهر ته دیر درېیمه خبره نبی علیه الصلاة والسلام وکړه چې مونږ دا عهد کوو چې زنا به نه کوو نرته هندل خو سردار خزوا سردار خزوا لهذا دا خو ډیر جاندار خزوا دی او وی او نجیبه تزنی شریف خزوا هم د زنا تصور کول شي دا د جاهلیت او د مشرکانو عقیده وا او نجیبه تزنی یعنی شریف خزوا د زنا تصور کول شي مونږ وو چې عاد کوو چې زنا به نه کوو دین تاسو معلومول شي چې دا څومره یعنی غیرت والا خلکو او سنور ما خبر نبی علیہ الصلات والسلام او فرمایل چې دا عهد کو چې څوک به بلا وجه نمړو د چا جان بناخلو هندې ته فورن خپل وی حنزله را یاد شو ځوان چې بدر کې قتل شو وی مونږ یې ځوان کو تاسو مړ کړئ مونږ یې ځوان کو تاسو مړ کړئ پیغمبر اسلام ته خبر را یاد شو حضور اسلام داسې کته وکړه صحابه مون د نبی علیہ السلام سترو کې اوخ یو کته چې مور په اولاد سور دردی چې دې ته سو کال او شو چې د ازوی بدر کې مړو خو دې ته اوسه مغه درد را یاد چې ما څنګه اوې چې قتل بنه کو بلا وجه دې ته رزوی یاد درد را یاد شو چې مون خو جی ځوان کو خطا سو مړ کای نو بهر تقدیر حضرت ابو سفیان وی او یعنینی وی فمن یا ابا حنزله نبی اسوک ابو سفیان حضرت عباس ته وی وی دا د بادشاهانو کار نه دی بادشاه خپل دشمن سره دا لحاظ نه کوي چې دا دومره لوړ مقام ورکی یو طرف ته هغه خلک محفوظ دي چې د خدای کور ته وتښتېدل وی ګوره نبی علیه السلام زما کور ته دومره لوی مقام ورکه لکه د خدای د کور وی دا عباس دا واقعي د بادشاه کار نه د پیغمبر کاری نو ورته څنګه تیار وی لږ د سوچ موقع راکه وی تیار چې ایمان راړ وی بس لږ د سوچ موقع راکه حضرت عباس نبی علیه الصلاة والسلام تو وی اسخر بابا دی بس تیار دی بس رانیز دو دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورته چیڑه ما پرگره چه مطمئن شی او بیا کلمه اوی نو بیا با دی حال زر کچا بانی دین که زورو که نو دی قربان سو پر خیر دی در سر بای او کلونی تکلیف آگه تو بیا دی گوری دی بیا پر دوربین کم پر نظر نرازی او چه چار نو چې ته په ډزو کې ولاړې دی دا په شا کېږي نه دغسې نه لږ زور سره وایه دغسې مسله ده نو بهر تقدیر عرض مې کوم ستاسو خدمت کې چې نبی علیه الصلاة والسلام حضرت بلال رضی الله تعالی عنه ته وویې چې دا اواز وکړه چې من دخله دا رابی صوفیه حضرت انس فرمایي رضی الله تعالی عنه چې موږ نبی علیه الصلاة والسلام سره روان وو دا دومره سخترین دشمنان زیرې نگین شو او لاندې راوستل خو د پیغمبر حجز او انکساري زمونږ خدا تکبوري چې خدای راته هم څه شی نه ښکاري دا دومره لویه کامیابي نبی علیه الصلاة والسلام ته میلاو شوه حضرت انس وایي چې پیغمبر علیه السلام د معمول نه زیات په د اوښه چې ناست نو دا سر ډېر کته کړو حتی چې د هغه ږیره مبارکه د دې اوښې کاټه یې سره لګېده دومره سر کته کړو او وایي زه ورته ورنږدې شوم شونډې مبارکې خوځېدې چې نبی علیه الصلاة والسلام څه وایي نه ما غواړې چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي استغفر الله العظیم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه استغفر الله العظیم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه حالانکه د کامیابۍ په موقع باندې باید چې نبی علیه السلام وایي الحمد لله چې خدای په دې دشمنانو کامیابي راکړه دې استغفر الله وایي بخښنه غواړي نو درته انس نه شاګرده وی وی چې مبادا زما ملګرو چا سره په دې جنگ کې په لار راتلو چا زیاتې کړي باید چې هغې د الله نه معافي وغواړو چې استغفر الله العظیم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه او د عائشه فرمایي رضی الله تعالی عنها چې د فاطمه کې نه بعد پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې وپاسېده نو هم به سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر استغفر الله چې کېنه الحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر استغفر الله چې بهر بوته وي به سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر
استغفر الله وی ما وی جی د فاطمه کینه بعد تاسو دا کلمه ډیره زیات وای وی دا د الله حکم دی وی ما جی الله سوئے وی الله وای چې اذا جاء نصر الله والفتح چې کله د الله امداد او فتح او کامیابی د مکی ته ملاوشي ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا او تووین خلق جدا د خدای په دین کې لاره نوزي فوج در فوج فسبح بحمد ربك سبحان الله وایا الحمد لله وایا واستغفره استغفار وایا انه كان توابا د الله تعالی خبرون کې دی ودا په دې سوره النصر باندې ويا عملكم الله تعالى تحكم كرده نوائب سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر استغفر الله الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم ربنا احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم ربنا احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم ربنا احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره وصلى الله على محمد Good luck.